علماء کې کلمر خود روخان د شیخ صاحب ادریسا پمنګ د خپل ازان ګران شیخ ادریس صاحب پمنګ د خپل ازان ګران وای په علماء کې کلمر خود روخان د شیخ ادریس صاحب پمنګ د خپل ازان ګران شیخ ادریس صاحب زمونږ د خپل ازان ګران دے یادگی و بل یو تکڑا سوال دے شکا ہر یو باطل لر توفان دے دخل لڈکی ہر بیان دے یادگی و بل یو تکڑا سوال دے یا ہر یو باطل لر طوفان دے دخل لڈکی ہر بیان دے دخل لڈکی ہر بیان دے یا اللہ ورکڑے اللہ ورکڑے ورلڈیر شیرل زبان دے شیخ ادریس صاحب پمنگ خپل ازان ګران دے شیخ ادریس صاحب پمنگ خپل ازان ګران دے وی پا علماء کی لکلمر خود روخان دے شیخ ادریس صاحب پمنگ خپل ازان ګران دے شیخ ادریس صاحب پمنگ خپل ازان ګران دے یاد احادیث کڑی درسونا کبھی دیر زیاد پکی بحثونا لکا دا بحر وی موجونا اوے دا احادیثو کڑی درسونا یا کبھی دیر زیاد پکی بحثونا لکا دا بحر وی موجونا لکا دا بحر وی موجونا